نوم یې په زل سالار دی چې له تیرو څلورو کلونو راهیسې د ژوب ښار د اولس د ستونزو د هوارېدو لپاره یې ږغ پورته کړی، خپل کار پرېښی او په ښار کې د بېلابېلو ستونزو لپاره لاریونونه کړي. ډیرو خلکو په مختلفو نمونو بللی، ځینو به ورته لیونی ویل او ځینو نور څه. دوی وایي مظاهرې او درنې یې ځکه پرېښي چې اقتصادي طور کمزوری شوی دی. هغه د کار کولو وجه دا ښایي چې اقتصادي وضعیت یې ښه نه دی، ځکه کار کوي او زیاته یې کړه چې څوک کار نه کوي په ټولنه کې د غلو په څیر دی. قبایلیزم ډېر برقراره ده دلته، سماج کوون، سوشل ورکینګ یا مطلب نور سیاست کوون، ډېر تکلیف جن مطلب سړی محسوسوي، ډېر تکلیفونه په مخ باندې سړی ته ورځي. نه نه، زه خو مبارزه تر مرګه ده سر، مبارزه تر مرګه. او بل زه خو پخپله موجوده په سوشل میډیا باندې څو میاشتو نه یم. هغه دا وجه ده چې ته زما حالات پخپله وینې، کم خلک دماغي وال شوي دي. او د دغه دپاره زه ډېر پای لیول باندې کار کوم، ډېر په غټ لیول باندې، چې مطلب د هسپتال په حواله چې لکه اوس لاسټ لیویز احتجاج و، نو په هغه کې که دوی له ما سره مرګري وکړي او په صداقانه طور انشاءالله که یوه کیسه په لس ورځ کې حل کېده، هغه بیا په دوه ورځ کې حل کېږي. چې کله ترې وپوښتل شول چې آیا د هغه په مالي ستونزو کې د خلکو مرستې غواړي، د هغه ځواب د هغه په خپلو خبرو کې واورئ. نه نه، تاون ضرورت نشته، هر څوک چې مفت خوراک کوي، هر څوک چې مطلب دا څوک مفت شیان ورکوي، د هغو شعور هر وخت چا تا د چا شعور ختموو ته هغه ته پرې شیان ورشروع. زه یو کمپرست اکټیویسټ یم، هسې خلک له ما سره سوشل ورکر سوشل مخفف راکوي، زه د کام شعور نه ختم کوم، زه کام ته مزید هم ځان بربادوم، کام ته پاره نور هم کار کوم. لکه مخکې چې درته وویل چې هر وخت تا د چا شعور ختموو، هغه زه ته پریشان ورشروع کړه، پریشان ته ورشروع کړه، بس دغه شعور ختم شو، هغه بس تا غلام کړه د ځان. نو ما داسې هغه نشته چې مطلب څه درته نه غواړي، یو شی نه غواړم. زه خپله دوی سترګې پښتنې دي، بې وفا شوې بې حیا نه شوې، څه ټیم زما په سترګو کې یو هغه وله، زه خو د چا یو شی هم نه قبلوم، نه هغه کوم، نه چاته دا وایم چې مطلب. هغه زیاته کړه چې نظریاتي تور ټینګ دی او په خپلو افکارو ولاړ دی. د خلکو لپاره به بیا هغه وخت ږغ پورته کوي چې اقتصادي وضعیت یې ښه شي. زموږ په ټولنه کې ډیر داسې غړیالي ځوانان شته چې غواړي د خلکو دپاره ږغ پورته کړي، خو له اقتصادي ستونزو سره مخامخ دي. اسد خان کاکړ، ډیلی اواز ټایم، ژوب.